سلام ګران زده کوونکو، هغه کسان چې هیلتي ده دغه هفته کې دوام ورکوي د هغوی کارخانگیان خلاص سوی نه ده. تنها د هیلتید کارخانگیان خلاص و دغه هفته هم باید حل سي. دلته لیکل سوی ده هیلتید v.50 till 1 یعنی دغه میاشت کې او بل میاشت د جنوري میاشت کې اوله هفته دغه هفته سره دوام ورکو. دلته تاسو خپل نومونه لیکئ، بیا دلته کیور کود د لیسا هر ورځ لیکون او د ما هفته کې یو گشت. د موږ او تاسو کارخانگی د دې ځای نه شروع کیږي. 3 دانې فلمونه دلته کیور کود سره سته چې 3 کسه خپل ځان معرفي کوي. تاسو دغه صفحه کې کوشش کوئ چې د خپل ځان سم معرفي وسې کوئ او دغه فلمونه ښه په دقت وګورئ او کوشش وکړئ چې همغسې تاسو وسې کوئ خپل ځان معرفي کړئ. دلته یو تکست ده د نادیه په مورد کې. دلته کیور کود لري. دلته تکست ډیر آسان ده، ضرورت نه لري ترجمې ته، او دلته سوالونه یا پوښتنې ده چې تاسو باید جواب ورکړئ. Nadie gift؟ آیا نادیه واده سوې ده؟ Vad heter Nadias man؟ څه نومیږي د نادیې میړه؟ Hur många barn har Yusuf؟ څومره بچیان لري یوسف؟ دا هم د دوشنبه کارخانگی ده. خونده دسامبر کیور کود لري. فروګور اومده سوالونه د تاسو خپل په هکله. دلته سوالونه ده، تاسو باید جوابونه یې ولیکئ. Vad heter du؟ څه نومیږي ته؟ دا فکر کوم چې ډیر آسان به یې تاسو خپله کولی سئ چې دغه سوالو ته جواب ورکړئ. یعنی ضرورت نشته چې زه تاسو ته ترجمه کړم. او دلته چې د تیسداګ کارخانگی د دې ځای نه شروع کیږي. تاسو دغه کلمات چې دلته لیکل سوی ده ډیر ښایسته عین شی لیکئ. یعنی همغه خط نه چې شروع سوی ده او تر همغې خط چې ختم سوی ده تاسو همغسې باید ولیکئ. سمه ده؟ دلته هم یو تکست ده د مونا په مورد کې. یو آسان تکست ده، ضرورت نه لري ترجمې ته. کیور کود تاسو ته وایي، څو ګشته ورته غوږ ونیسئ، بیا دغه پوښتنو ته جواب ورکړئ. Vad heter Monas fru؟ د مونا خانم څه نومیږي یا ښځه یې څه نومیږي؟ Hur många döttrar har Mona؟ څومره لوڼې لري مونا؟ Hur många barn har Mona؟ څومره بچیان لري مونا؟ دا د سه شنبه کارخانگی ده. 8 دسامبر ګورو چې چی شي ده. دلته ځینې پوښتنې ده او دلته جوابونه تاسو باید ولیکئ. Vad heter din mamma؟ څه نومیږي د تا مور؟ دلته لیکل سوی ده Hon heter. دلته تنها تاسو نوم لیکئ. Vad heter din pappa؟ څه نومیږي د تا پلار؟ Han heter دغه شی، هر شی چې نومیږي دلته ولیکئ. او دلته ده Vad heter dina föräldrar؟ څه نومیږي د تا مور او پلار؟ De heter دغه شی او دغه شی. د خپل مور او پلار نوم دلته لیکئ. Hur många barn har du؟ څومره بچیان لري ته؟ Jag har دومره بچیان. که نه لرئ بیا وایئ Jag har inga barn. دلته ویل ده Hur många söner har du؟ څومره زامن لري ته؟ دلته لیکئ Jag har دومره söner. اندازه یې دلته لیکئ. دلته ویل ده Hur många döttrar har du؟ څومره لوڼې لري ته؟ Jag har دومره لوڼې. Vad heter dina barn؟ څه نومیږي د تا بچیان؟ De heter دغه شی، دغه شی او دغه شی. که 3 بچیان لري، که 2 لري د 2 نوم اخلي. دغه ځای نه د تاسو د چهارشنبه کارخانگی شروع کیږي. 9 دسامبر ماتیوس. دلته یو تکست ده د ماتیو په هکله. ډیر لنډ تکست ده، تاسو خپله ووایئ. دلته کیور کود تاسو ته وایي، ضرورت ترجمې ته نه لري، خو دغه پوښتنو ته باید تاسو جواب ورکړئ. Mateo gift؟ آیا ماتیو واده سوی ده؟
har Mateo en sambo آیا هغه یو سمبول لري؟ Hur många barn har Mateo? څومره بچیان لري ماتیو؟ دا هم د onsdag 9 دسامبر در کارخانگی ده. دیکتامن فامیلی املا ده د فامیل په هکله. دلته یو تاسو ته QR کوډ کې وایي او تاسو کولی سئ هغه ولیکئ. دلته د torsdag 10 دسامبر کارخانگی شروع کیږي. ول د hörövning د یوسف په هکله ده. hörövning یعنی تمرین د اوریدلو. دلته QR کوډ لري. تاسو ښه د یوسف په مورد کې اوري. پس له هغې دلته یوسف خپل معلم ته معرفي کوئ. اول وایي د دې نوم څه شي ده؟ بیا څوک مثلا کوم مملکت نه راغلی ده؟ دلته تنها جوابونه وایي. کوم ژبه خبرې کوی سي؟ څو کلن ده؟ چیرته ژوند کوي؟ واده سوې ده که نه ده؟ څومره بچیان لري؟ دا د torsdag 10 دسامبر کارخانگی ده. پرزنتیرر دی وایي خپل ځان معرفي کړئ. څه رقم؟ یور ان فیلم در دو پرزنتیرر دی وایي یو فلم جوړ کړئ چې تاسو خپل ځان پکې معرفي کړئ. پراته په سوینسکا او په سویډني خبرې وکړئ. ترېنه många gånger innan du spelar وایي مخکې د دې چې یو فلم ډک کړئ مخکې د هغې څو ګشته تمرین وکړئ. یعنې خپل ځان سره یو کوټې کې کښېنئ. څو ګشته ووایئ چې د تاسو نوم څه شته، کوم ژبو کې خبرې کوئ سئ، کوم مملکت نه راغلي یاست، څو دانې بچیان لرئ. دغه ټول شیان چې ښه مو زده سو بیا یو چاته خپل موبایل ورکړئ او ثبت کړئ د یو فلم په شکل. بیا خپل معلم ته ولیکئ. دلته QR کوډ لري. شاید یو مثال دلته وي. دا هم د fredag 11 د 11 کارخانگیان د دسامبر شروع کیږي. دا هم hörövning ده. عین شی د پاس د ایما په هکله. دلته QR کوډ لري. د ایما تاسو ته سم معرفي کوي. ښه چې پوه سوئ او د دې معرفي ته مو غوږ ونیول بیا تاسو قصه کوئ. څه رقم قصه کوي؟ دغه تصویر خپل مخ ته ایږدئ. وایي چې د دې نوم څه شي ده، کوم جای نه راغلی ده، څو ژبې خبرې کوي، څو کلن ده، چیرته ژوند کوي، واده سوې ده که نه ده سوې، څو دانې بچیان لري. خپل غږ ثبتوئ او خپل معلم ته یې لیږئ. دلته هم یو لنډ ټکست ده. دا ټکست دلته QR کوډ لري. تاسو ته وایي ښه غوږ ونیسئ بیا دغه سوالو ته جواب ورکړئ. är Karin singel? آیا کارین مجرد ده؟ vem är Anna? څوک ده انا؟ hur många barn har Karin? څومره بچیان لري کارین؟ دا هم د fredag 11 دسامبر کارخانگی ده. skriv svar på frågorna وایي دغه سوالو ته جواب ولیکئ. دا ټول سوالونه د تاسو خپله په هکله ده. تاسو باید جواب یې وسې کوئ چې ولیکئ. ترجمې ته ضرورت نه لري. نو دغه جوابونه چې مو ولیکئ دغه ټول جوابونه یو جای کې دلته یو تکست جوړیږي. یعنی دلته اول سوال ده بیا جواب ده. خود دغه جای که تمام هغه جوابونه لیکئ. مثلا jag heter Durkhanay, jag kommer från Afghanistan, jag är 35 år gammal, jag talar dari och pashto. دغه یو تکست جوړ کړئ خپل ځان په مورد کې او دلته یې ولیکئ. دلته هم دا لیک تاسو ته فکر کوم لیک ذره سخت ښکاري خو دومره سخت نه ده. ګورو پرزنتاسیون یعنی معرفي ده د خپل د تاسو د ځان. دا خپل مخ کې ایږدئ او دغه تصویرو ته ګورئ. تنها جوابونه یې وایي. تاسو پوښتنه یې نه وایي. مثلا خپل ځان معرفي کوي. jag heter Durkhanay, jag kommer från Afghanistan, jag talar dari och pashto, jag är 35 år gammal, jag bor i Malmö, jag är gift, jag har
ett barn. Jag har en son. Jag har inga döttrar. Jag har 3 syskon. Jag har 2 systrar, en bror. Jag studerar och jobbar. دغسې جواب ورکړئ. سمه ده؟ او دلته هم لږ کارخانګیان ده. دا عین شی د تاسو خپله په هکله ده. دا ضرورت ترجمې ته نه لري. تاسو دا پوښتنې ته د خپل ځان په هکله جواب باید ورکړئ. دلته یو تکست ده د اماندا په مورد کې. دغه تکست دلته QR کوډ لري. تاسو باید څو ګشته ورته غوږ ونیسئ. پس له هغې دغه سوالو ته جواب ورکړئ. دلته سوالونه ده. اول دغه تکست راوړئ، دلته لیکئ. جمعې په ورځ عکس یې اخلئ او معلم ته یې لیږئ. Svara på frågorna. جواب ورکړئ سوالو ته. Hur gammal är Amanda? څو کلن ده Amanda? Varifrån kommer Amanda? کوم ځای نه راغلې ده Amanda? Var bor Amanda? چیرې ژوند کوي Amanda? Vad heter Amandas mamma? څه نومیږي د Amanda mor? Vad heter Amandas pappa? څه نومیږي د Amanda plar? Hur många syskon har Amanda? څومره خویندې ورونه لري Amanda؟ کارخانگیان ما هم دومره و. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. بیا هم که تاسو ته کوم سوال پیښیږي تاسو کولی سئ ما سره په واتساپ کې په تماس سئ. ښه ورځ ولرئ، ښه هفته، ښه وخت. خدای مو پامان.